بسم الله الرحمن الرحیم. که تاسو موږ سره په دغه کورس کې مرستیال وای، همسفر وای، نو تاسو ته به پته وي چې موږ د بزنس انټیلیجنس کورس د ډپارټمنټ آف ساينس اینڈ ټیکنالوژي اینڈ انفارمیشن ټیکنالوژي ګورنمنټ آف خیبر پختونخوا په تعاون سره د مرج ډسټرکټ لپاره دا کورس سٹارټ کړی دی چې په دغه کې موږ د کې پی آی ټي بورډ او د کامسیټ یونیورسيټي په جوائنټ کالیبریشن سره دا کنټینټ موږ ته کریټ شوی. زه تاسو سره په یو ښکلي انداز او په یو ښکلي طریقې سره ایکسپلین کوم. اوس موږ په تیر کلاس کې که تاسو خیال وکړئ موږ کمپیریټیو انالیسیس د کلاود ډیټابیس وکړلو د اپریشنل ډیټابیس سره. اوس موږ به د خپل چې کوم کنټینټ دی دا به کنټینیو کو. زه به لاړ شم دغه ټاپک ته. انالیټیک ډیټابیس موږ سره نارملی که موږ ډیفینیشن پوینټ اف ویو سره وګورو، ان انالیټیکل ډیټابیس از ډیزاین فار ډیټا انالیسیس اینڈ رپورټینګ، یا موږ ویلی شو چې ډیټابیس اپټیمایز فار کویرینګ اینڈ انالایز ریډنډنټ ټرانزیکشن پروسیسینګ. نو هغه یو ډیټابیس چې کوم موږ سره د ډیټا انالیسیس او د رپورټینګ لپاره استعمالیږي اپټیمایز ډیټابیس دی. داسې قسمه ډیټابیس ته موږ سیو دغه ته موږ یو انالیټیک ډیټابیس لکه ډیټا ویر هاوس شولو، اولیپ شولو، دا موږ سره څه شی دی دغه ته موږ یو انالیټیک ډیټابیس. نارملی کله هم چې موږ وغواړو چې کمپلیکس کویری په یو اپټیمایز طریقې سره دا رن کو په خپله ډیټا د انالیټکس لپاره، نو دا موږ سره په انالیټیک ډیټابیس کې د اپټیمایز کویری د رن کېدو د کمپلیکس اپټیمایز کویری د رن کېدو کیپیبلیټي موږ سره وي. کله چې موږ وغواړو چې په یو لارج اماونټ یا والیوم کې موږ هیسټوریکل ډیټا سٹور کو، نو هغه دپاره موږ څه استعمالوو؟ انالیټیکل ډیټابیس استعمالوو. کله هم چې موږ وغواړو چې دغه لارج د هیسټوریکل ډیټا په بیس باندې موږ ډیسیژن میکینګ وکړو او د مختلف قسم د بی آی د بزنس انټیلیجنس ډیسیژن میکینګ چې کوم دی دا وکړو، نو دغه دپاره موږ سره د انالیټیک ډیټابیس استعمالیږي. په دغه کې موږ سره سپورټ د اولیپ اپریشن دی. دغه اولیپ چې شي ته آنلاین انالیټیکل پروسیسینګ ته موږ څه اولیپ اپریشن. نارملی موږ سره چې کومه اګریګیټ یا سمرایز ډیټا وي دا یوزولي استعمالیږي په څه شي کې؟ په انالیټیکل ډیټابیس کې. دا موږ سره سکیما آن رایټ فالو کوي. دغه نه علاوه موږ سره د ملټیپل سورس نه ډیټا راتلی شي په دغه انالیټیکل ډیټابیس کې سٹور کېدای شي. په دغه کې ایډوانس انډیکسینګ موږ سره سپورټ شته دی. ملټي ډایمنشن انالیسیس په دغه کې علاوه دی چې موږ پکې وکړو. دغه نه علاوه موږ سره چې کوم های پرفارمنس ته ریډ هیوی ورکلوډ دا کیپیبلیټي موږ سره په دغه انالیټیک ډیټابیس کې شته دی. دا موږ سره انالیټیک ډیټابیس کې سپورټ د اس کیو ایل هم شته او د مختلف قسم چې کوم انالیټیکل فنکشن دي دا هم شته دی. دغه نه علاوه موږ سره ریکوایرډ دی چې موږ پکې ای ټی ایل پروسیس وکړو، ایکسټریکټ ټرانسفارم او لوډ، چونکې په ډیټا ویر هاوس کې موږ سره دغه پروسیس کیږي. نو موږ ویلی شو خو بیا که موږ اگزامپل وګورو دغه نه مخکې که تاسو خیال وکړو موږ په ډیټا سورس کې سنوفلیکس ویل، یا موږ ویل چې امازون ریډ شفټ یا ګوګل بیگ کویری، دا ټولې موږ سره په څه شي کې راځي؟ دا موږ سره په انالیټیک ډیټابیس کې رادرومي. موږ سره دا بیسټ آپشن دی د ټرند انالیټکس یا انالیسیس دپاره او د فورکاسټینګ د فیوچر فورکاسټینګ دپاره موږ سره بیسټ چې کوم ډیټابیس دی چې موږ یوز کو دا موږ سره د انالیټیک ډیټابیس. خو د انالیټیک ډیټابیس کې خو موږ سره د مختلف قسم فیچرز چې کوم موږ وویل دا موږ سره پکې کیږي. موږ سره پری اګریګیټ فنکشنز وي، ډیلی سنیپ شاټس وي، ای پی آی وي موږ سره تھرډ پارټي والا. دغه نه علاوه موږ سره د ډیټا د لوډ کېدو سی اس وي، ایکسل، ګوګل شیټ اپریشنل ډیټا وي، دا ډیټا ویر هاوس ته لوډ شي. دغه ډیټا ویر هاوس له مختلف قسم رپورټینګ په بزنس انټیلیجنس یا ډیټا انالیټکس یا ډیټا ساينس یا ماشین لرنینګ په ترو باندې موږ سره مختلف قسم رپورټس یا موږ سره څه وشي یا انالیټکس موږ سره کریټ شي. موږ سره چې کوم انالیټیک ډیټابیس ته دغه ډیټا فیډ شي د پری اګریګیټ چې کوم موږ سره ایونت یا لاګ یا بیهیویرل ډیټا وي. دغه نه علاوه موږ سره مختلف قسم پروډکشن ډیټابیسز وي، دغه نه هغه ریګولر بیس باندې چې کوم سنیپ شاټس وي یا مطلب دغه بیک اپ وي دا موږ سره ایډ شي انالیټیک ډیټابیس ته. دغه نه علاوه مختلف قسم تھرډ پارټي ټریکینګ سی جی پی ای یا فیسبوک ایډ یا مطلب دا چې موږ سره مختلف قسم نور ایڈوانس ټولز دي دا اپلای کیږي. دا د ای پی آی په ترو باندې امپورټ شي چې شي ته د انالیټیک ډیټابیس ته. دغه نه علاوه موږ سره مختلف قسم سی اس وي، ایکسل یا ګوګل شیټ فایل دي دا لوډ شي دغه انالیټیک ډیټابیس ته. د لوډ نه بعد دلته اپډیټ شي، ټرانسفارم شي، مختلف قسم اګریګیټ فنکشن په اپلای شي او اګریګیټ فنکشن نه بعد موږ سره چې کوم دغه کې د یونیفارم ډیټا راشي نو دغه ډیټا نه موږ مختلف قسم ریپورټینګ کړای شي، مختلف قسم چې کوم انالیټکس دي هغه پکې کیږي.
دغه نه علاوه د ماشین لرنینګ یا د ډیټا ساينس چې کوم مختلف قسم الګوریتمز دي اپ اپلای کیږي نو دا موږ سره د انالیټیک اوس پر شو موږ سره فلیټ دا موږ سره ډیټا ټایپس یو ټایپس ل ډیټا موږ ویلې شو چې افلیټ فایل سٹور ډیټا ان پلین ټیکست فارمیټ یا موږ ویلې شو چې سمپل ډیټا فایل دیټ سٹور ډیټا ان پلین ټیکست فارمیټ دا اوفنلی سیپریټ وي موږ سره په ډیلیمیټر باندې لګه کاما یا په ټیب باندې موږ سره دلته چې کومه ډیټا دا سٹور کیږي په رو کې وداوت ریلیشنشپ مطلب دا چې موږ سره په ټیبل کې ډیټا وي په یو رو کې خو څه ریلیشنشپ پکې نه وي موږ سره کامن کوم د فلیټ فایل فارمیټ دي دا CSV فایل دی لاگ فایل دی TSV فایل دی ټیکسټ فایل دی په دغه کې موږ سره چې کومه سکیما دا انفورس کیږي نه مطلب موږ سره د خاص سکیما په دغه کې نه اپلای کیږي دا ډیر ایزی دی چې موږ یې کریټ کو یوز کو دا موږ سره سویټیبل دی د یو وړوکي ډیټا سیټس لپاره موږ مطلب CSV فایل یا TSV فایل یا مطلب ټیکسټ فایل یا لاگ فایل دا استعمالولی شو از ا سمال ډیټا سیټ د مختلف قسم انالیټکس لپاره کله چې موږ کمپلیکس کویری مختلف قسم مخ کوو نو په اخ کې موږ سره سپورټ د CSV TSV فایل کې د کمپلیکس کویری د لپاره سپورټ پکې نشته دی موږ سره داسې بلټین انټیګریټي رول هم په د CSV د TSV چې کوم فایل دی لاگ فایل دی په دغه کې موږ سره داسې مطلب انټیګریټي رولز نشته دی او دغه کې لیمیټډ ډیټا سکیورټي فیچرز دی دغه نه علاوه موږ سره په TSV یا په CSV فایل کې موږ سره ریډنډنسي دا کامن وي په دغه TSV یا CSV فایل کې کله چې دا لارج ډیټا سیټ شي نو پرفارمنس شي دا خراب شي دا موږ مینولی اپډیټ کوو چې کله موږ ته ریکوایرډ وي دغه نه علاوه موږ سره پکې ټرانزیکشن سپورټ نشته دی موږ چې کوم سمپل سټوریج د ټرانسفر کېدلو د ډیټا یغه لپاره موږ سره چې دا یو بیسټ آپشن دی د سمال نه واخله تر میډیم سایز پورې د ډیټا سیټ لپاره او دغه کې موږ سره لیمیټډ هینډلینګ د چشي د کمپلیکس ډیټا ریلیشن لپاره دی دا ډیر ایزی دی چې کریټ کې او مینیج کې خدا دغه نه بعد چې کوم دی ان شاء الله دا په نیکست کلاس کې وګورو هوپفولي چې تاسو به د موږ چې کوم کورس روان کړی دی د بزنس انټيليجنس والا د ډپارټمنټ اف ساينس اینڈ ټیکنالوژي ان انفارمیشن ټیکنالوژي خیبر پختونخوا په تعاون سره په مرج ډسټرکټ کې چې تاسو به دغه ډیره زده کړه کړي خپل چې تاسو کوم فیډبیک ته تاسو کوم خیالات جذبات احساسات دي موږ سره د کمنټ په شکل کې د خپل رائے په شکل کې موږ سره په کمنټس کې په شیر کې په لایکس کې په مختلف قسم چې کوم مطلب تاسو ایکسپریشن اف فیلینګ دی په کې موږ سره شریک کې چې موږ ته پته ولګي چې د کورس تاسو ته څه فائدہ راسي کنه دا به موږ ان شاء الله کنټینیو انداز روان وي هوپفولي چې تاسو ته به ډیره فائدہ شوي جزاک الله خیر